نو تاسو دې پی ټی جنډم لګولې کنه د تل دا 14 اگست دی عمران خان دی پی ټی ای دی کنه پاکستان دی دا عمران خان هم دی پاکستان هم د نور پټو ولا جنډي بجونه سره نه لګوي دا غسر چا شوق او مینه نشته را ځکه نه لګوي او چا تاسو کړو چې یې نن لیک جنډا راکې نه تاسو ډیر لګ عمران خان څنګه سره خوش پېشل سره نه بس لګې پروت دی دن ها ما سره ډیر زیاته مینه او محبت دی سره نه کا چې بوز وخت را چې عمران خان دې پوره قرباني ورکې سنه مړ ما خپل سر نه ورته رې مې کوم د چا سره ډرې ویل عمران خان سره اونور پی ډی ایم سره خان سره ولا نه موږ با جوړ موږ یو با جوړ غون با جوړ نه کوي عمران خان خوخه عمران خان ډېر ایماندار دی او کا مولانا فضل الرحمن عمران خان نه کا رغلی یو کرخانو مارکیټ ته 14 اگست پر تیارې سٹارټ ته تاسو تخکاری زه حیران پدایم چې 14 اگست پر خو پاکستان جنډا پکړه پاکستان بیچ لیکن دی عمران خان جنډا بیچونه د تل لګي د لیدې وسره د پښتنه وېته کوو مرګري څنګه چل دی خی جوړي اکم زی ہے دا جوړي مې سن ما سراج سراج ها ها سراج اتره ته ویم چې تا خو د 14 اگست د پر تیارې کړه کنه جنډي منډي راوړ خلک خلی ولی لا خلیګا ها نو تا خو زه پی ټی جنډم لګولې کنه د تل دا 14 اگست دی عمران خان دی پی ټی ای دی کنه د پاکستان دی دا عمران خان هم دی پاکستان هم دی کړه پی ټی ای جنډي چې کوم دی دا لکه عمران خان د غدي پی ټی ای جنډي چې کوم دی هر څا خوخي ګوره ما خپل عمران خان ډیر شو بل عمران خان مزه دو پخې کړه ها بالکل خوخې ما خپل ډیر مینا د محبت عمران خان پی ټی ای ولای ها پی ټی ای ولای ها مطلب عمران خان هم چې کوم دی د ملک د غلامین آزادۍ موږ د غلامین آزادۍ موږ غلامان یو ها داسې یی کنه ته هغه ځکه پی ټی ولا جنډه وسته لکه ولې مدره ته وې چې پاکستان جنډه چې خرڅی کې وسته پی ټی ولا جنډه ډېر وځي ډېر وځي نه پی ټی ولا ډېر پاکستان ډېر نه وځي ا پی ټی ولا ډېر وځي د نور پټو ولا جنډي بجونه سره نه لګوي دا غسر چا شوق او مې نشته را ځکه نه لګوي ها دا وګوره خامل ګوره دا وګوره ټول پی ټی بجونه پی ټی جنډه دا وګوره ودل د چینه کله پښتنه کړی چې یار یار لا نو شریف جنډا یا دې مولانا فضل الرحمن یا چې کوم دی کنه دې زرداری جنډا شوا نون لیگ جنډا شوا یا نېشنل یونو جنډا شوا چې تاسو کړه هر سړی راځي نه ته پوس کې ودا ماګه نه راوړم هغه سره چا مینا او شوق او مودغه نشته دی او چې ته پوس کړه چې یار یې نون لیگ جنډا راکې ته ته پوس ته پوس وړ ډیر نه کوي هغه ته پوس څوک نه کوي مولانا یې نن کس راځي او بل نور سره علماء او جنډو ته پوس کوي ها بالکل هغه کی نور نه راځي عمران خان څنګه سړی خوش پېشل سړی نه بس لګې پروت دی دن ها ما سره ډیر زیاته مینا او محبت دی سره نه کوي چې بوز وخت را چې عمران خان دې پوره قرباني ورکې سن مړ ما خپل سر نه ورته رې مې سر نه به ورته رې ډېر مینا ډېر ځل واجه تا بس یو نر ځوان دی یو غیرتمن انسان دی نه کا سچ دی نورم دی بس ډېر نورم ډېر زیات دغه دی کنه خو عمران خان کا د سینې شته لګا او کوم د چاس لیډر ویلو ته ته خو پته لګیږي جنډه خرڅه دونه لکه کوم د چا سره ډرې ویلو ته عمران خان سره اونور پی ډی ایم سره خان سره ولا نه موږ با جوړ موږ یو با جوړ غون با جوړ نه کوي عمران خان خو خی او مولانا فضل الرحمن سے په حق لسی دا وې سبا غات او سوک سو وي ولا سوګه په پانه کې نه اړه دا راته وای چې عمران خان ډېر ایماندار دی او کا مولانا فضل الرحمن عمران خان نه کا عمران خان عمران خان عمران خان ها ملګرو تاسو وکتل 14 اگست تیاری کی خو 14 اگست نه ډیره جنډي پی ټی ای ولا لګیدل دي.